إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. زمائي زتمندو، د الله تبارک و تعالی ډیر احسانات او انعامات دی پمونږ او تاسو باندې، چې الحمدلله نن مونږ او تاسو په یو داسې مجلس کې ناست یو چې هغه مجلس د الله رب العزت د قرآن مجید د ختم په سلسله کې دی، چې هغه مجلس د الله رب العزت د کتاب د ختم په خوشحالۍ باندې دی، او هغه مجلس زموږ د دې ګلونو ماشومانو د حوصله افزایی دپاره او د هغې د خوشحالۍ دپاره دی، چې الحمدلله دې ماشومانو ټول کال خواري وکړه، کوششونه وکړل، او دارنګې په ځان باندې سختې برداشت کړې، د استادانو تکلیفونه په ځان باندې برداشت کړه، د استادانو غوسې او د هغې وهل ټکول یې په ځان باندې برداشت کړه، لیکن د هغې نتیجه مونږ او تاسو ته نن دا معلومیږي چې دغه ګلونو ماشومانو د الله رب العزت د کتاب ختم وکړو، د الله رب العزت کتاب د هغې تلاوت او دارنګې د هغې د تجوید نه ځان دی ماشومانو خبر کو. الحمدلله دا د الله رب العزت ډیر غټ نعمت دی په مونږ او تاسو باندې چې زمونږ او ستاسو ماشومان هغه ورځ په ورځ د الله رب العزت په دین کې الله رب العزت استعمالی، د رسول الله صلی الله علیه وسلم د احادیثو په خدمت کې الله رب العزت استعمالی، او دا هغه ارشادات دي چې الله رب العزت مونږ او تاسو ته قرآن مجید کې راکړي دي، جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په احادیثو کې راکړي دي، چې اے مؤمنانو د خپل اولاد نه د خپل ماشومانو نه د خپل نسل نه غافل کیږي ما، خپل ماشومانو ته د الله رب العزت یره ورکي، خپل ماشومانو ته د الله رب العزت دین وروخایي، خپل ماشومانو ته د رسول الله صلی الله علیه وسلم احادیث وروخایي، خپل ماشومانو ته د رسول الله صلی الله علیه وسلم مشن او دعوت وروخایي. ما چې کوم آیات ولوستو زما عزتمندو، دې کې الله رب العزت مونږ او تاسو ته وایي، یا ایها الذین آمنوا، اے مؤمنانو، الله خطاب کوي مؤمنانو ته. دلیل یې په دې باندې چې کوم انسان ځان ته مؤمن وایي، ځان ته مسلمان وایي، د ایمان او د اسلام دعوی کوي، د هغې بچی به خامخا د دین سره تعلق ساتي، د هغې بچی به خامخا د مدرسې سره تعلق ساتي، د هغې بچی به خامخا د علماو سره تعلق ساتي، د هغې بچی به خامخا د جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د حدیث سره تعلق ساتي. الله فرمایي، یا ایها الذین آمنوا قوا انفسکم واهلیکم نارا، اے مؤمنانو، راپاسیږئ، د خپل ځانم د الله د اور نه بچ کئ، د خپل بچیم د الله رب العزت د اور نه بچ کئ، د خپل اولادم د الله د اور نه بچ کئ. زما عزتمندو، معلومیږي دا چې د اولاد په خپلو پلارانو باندې ډیر حقونه دي، د اولاد د نسل په مشرانو باندې ډیر حقونه دي، د ټولو نه غټ حق د اولاد په خپل پلار باندې دارې، د نسل په خپل مشرانو باندې دارې، چې د الله رب العزت د دین نه خبر کی، د الله د رسول د احادیثو نه خبر کی، د نیکانو خلکو سره د هغې تعلقات برابر کی، دا ډیر اوچت حق دی په مونږ او تاسو باندې د خپل اولاد او د خپل لاندې نسل. الله رب العزت د هغه اور چې کوم الله رب العزت تیار کړی دی، دا هغې سختی الله رب العزت پخپله بیان کړې ده. وقودها الناس والحجاره، هغه د دنیا اور نه دی، هغه د آخرت اور دی، الله تیار کړی دی د مجرمانو دپاره، د جهنمینو خلکو دپاره. دا داسې اور دی چې د هغې خشاک به
خلق وی او کانی به داغی خشاک وی په دې باندې به ګرمېدلش. زما عزتمندو د ډیر ترهیب او د ډیرې یری د پاره الله رب العزت مونږ ته د دغه اور عظمت هم بیان کړی دی، د دغه اور لوی او د هغې غټوالی مونږ او تاسو ته ذکر کړی چې دا ناشنا اور دی. بیا الله رب العزت فرمایي دا داسې اور دی چې د هغې نه څوک تښتېدلی نه شي، دا داسې عذاب دی چې د هغې نه څوک بچ کېدلی نه شي. د هغې چې کوم څوکیداران دي هغه ډیر ناشنا څوکیداران دي. علیها ملائکه غلاظ شداد، الله رب العزت د جهنم داسې څوکیداران مقرر کړي دي چې هغې ته ملائک ویلی کیږي. د ملائکو طبیعت د انسانانو طبیعت د دې دواړو منځ کې ډیر فرق دی. انسان الله رب العزت د خاورې او د خټې نه پیدا کړی دی، ملائک الله رب العزت د نور نه پیدا کړي دي. الله رب العزت د ملائکو په دې انسانانو باندې چې کوم په جهنم باندې الله مقرر کړي دي، د دې ملائکو په هغې باندې هیڅ زړه نه سوځي. د دې ملائکو په دغه انسانانو باندې چې جهنم کې پراته دي خفګان پی نه کیږي. غلاظ شداد، الله رب العزت د هغې قوت بیانوي. دا داسې دي چې دا ډیر غلاظ شداد، ډیر سخزړي ملائک دي، شداد او دارنګ مضبوط بدنونو قوت والا ملائک دي. لا یعصون الله ما امرهم، الله چې کوم حکمونه ورته کړي دي د هغې خلاف ملائک نه کوي. ويفعلون ما يؤمرون، الله چې ورته څه ووایي د هغې تابعداري کوي. د دې وجې نه زما عزتمندو دا په ذهن کې نشي راتللی دا خبره، د دې خبرې امکان نشته دی چې یو سړی د جهنم ته لاړ شي په هغې باندې دې الله رب العزت فیصله د جهنم وکړي او دا دې په زور باندې واپس د جهنم نه راوځي. نو هر کله چې زه دومره خطرناک دی، هر کله چې اور دومره خطرناک دی، هر کله چې عذاب دومره خطرناک دی، د مخکې نه الله وفرمایل قو انفسکم و اهلیکم نارا، په خپل هم ځان د دغه اور نه بچ کئ، او خپل بچی هم د دغه اور نه بچ کئ، خپلې ښځې هم د دغه اور نه بچ کئ، خپلې لورګانې هم د دې اور نه بچ کئ. زما عزتمندو قو انفسکم و اهلیکم نارا د عبدالله ابن عباس رضی الله عنهما نه د دې په تفسیر کې را نقللی، خپل اهل خپل عیال خپل اولاد به د اور نه مونږ څنګه بچ کوو؟ به امتثال الاوامر واجتناب النواهی، مونږ به په دې باندې بچ کوو چې د الله رب العزت حکمونه خپل اولاد ته وروښیو. بچی د الله رب العزت حکمونه دادی، د الله فرمانونه دادی، د الله رب العزت عبادت په دې طریقه باندې کیږي، د الله رب العزت خصوصي بندگان دادی، د الله رب العزت د دین مراکز دادی، د الله یره د هغې په ذهن کې کینو. او دارنګ خپل بچو ته دا ووایو چې د الله رب العزت د نافرمانینو نه ځان وساته، الله چې د کوم شیزون نه منع کړي د هغې نه ځان وساته. د هغې په باره کې مونږ خپل بچو ته یره ورکو. دې ته زما عزتمندو د خپل بچاو د خپل ځان او د خپل اهل بچاو ویلی کیږي. د دې وجې نه زما عزتمندو نن دور د فتنو دور دی، نن دور د ماشومانو د تباهۍ دور دی، نن دور د ماشومانو د ذهن د خرابېدو دور دی، نن دور د دهریت دور دی. خلک لګې دي دهریت طرف ته روان دي، خلک د الله رب العزت نه منکرېږي، خلک د قیامت نه منکرېږي، د آخرت نه منکرېږي، د رسالت نه منکرېږي، د قسمه قسم شبهاتو کې خلک ورنه نوتی دي، قسمه قسم فتنو کې خلک ورنه نوتی دي. او زموږ عام مؤمنان مسلمانان د دین خبر نه دي. نوې نسل تبا کیږي، دا غي وجه دا ده چې موږ خپل بچی د خيستو خيستو مدرسو نه لري ساتو، موږ خپل بچی د خيستو خيستو استادانو نه لري ساتو، موږ خپل بچی د قران نه لري ساتو، موږ خپل بچی د احادیث نه لري ساتو. زما عزتمند علما فرمایي په دې دور کې د خپل بچی حفاظت په پلار باندې د لازمی دي. لکه څنګه چې یو شپونکی دا غي ګډي بزي هغه یو صحرا ته بوزي او ډیر سخته شاړه صحرای پاغه کې هر شپونکې یریږي د دینه چې زما دا ګډي بزی چرته شرمخ وغیره ماتې نه کی. دا شپونکې به د خپلو ګډو بزو څومره خیال ساتي په دغه شاړه صحرا کې، ډیر خیال به ساتي، حفاظت به کوي، ګډي بزی می چرته خراب نش، چرته شرمخ مات نه کی. دې دور کې زما عزتمندو د خپل بچی د خپل زوی د خپل لور د خپل ښځې د خپل اهل هم د حفاظت مونږ تاسو له پکار دی. قسمه قسم فتنی دي زما عزتمندو، هر انسان ته دا پته ده. قسمه قسم فتنی، کو بچی دی مدرسې ته ونه لیږو، بچی دی عالم ته ونه لیږو، بچی دی استاد مربی ته ورنه لیږو، والله لازم بچی خراب دی، والله لازم بچی د يهوديت نن پسې ور روان دی، برا د کفر او دهریت نن پسې برا ور روان دی. نن خدا هغه خلکو خبرې وګوري چې کم خلک د الله د دین نه لري دي، کم خلک د قران او د حدیث نه لري دي. زمنګ لیډران زمنګ مشران ځان ته حاکمان ویون کی دي، لیکن د کفر د دهریت او د بيدینی خبرې کوي. دا دیو ته ګناه نشته زما عزتمندو، دا د دیو پلارانو ته ګناه ده. د دیو پلارانو د خپل بچی چرته د الله دین مدرسې ته نو لیږلې، چرته یو خیسته مربی او استاد ته نو کینولې، چرته یو عالم ته نو کینولې، چرته د الله د دین نه خبر کړي نو د الله یره نو ور کړي. دا غي بچی نن د مسلمان په سټ باندې ناشته، ځان ته مسلمان وي لیکن د کفر دفاع کوي، هغه ته د اسلام او د کفر پته نه لګیږي.
زما عزتمندو غټه فایده دا کیږي مونږ او تاسو چې داسې مدارس وتا داسې ښایسته ښایسته ځایونو ته د اسلام قلاګانو ته خپل ماشومان ولیږو، دا ماشومان سبا مونږ ته د مشرانو په نسبت باندې ولاړ دي، د دې مشرانو د دې ماشومان نه سبا زموږ علما جوړیږي، زموږ ته مفتیان جوړیږي، د کلي مشران ته جوړیږي. همیشه لپاره ماشوم خو داسې ماشوم نه دی، دا به سبا پلار کیږي، دا به سبا نیکه کیږي، دا به د یو علاقې لیډر کیږي. چې تا د الله د دین نه اوس خبر نه کړو وروسته خو بیا سړی نشي خبرېدلی. څومره چې انسان غټیږي مصروفیات زیاتیږي. ډېر خلک په دې بوډاوالي کې ارمان کوي چې الله داسې مقرر الله راکړي چېرته مدرسې ته لاړ شو، چېرته د الله رب العزت دین ته کینم چې یار یې کم. د دې وجې نه زما عزتمندو د بچي اهتمام په پلار باندې دا ډېر ضروري دی، په مور باندې د بچي اهتمام ګوره ډېر ضروري دی، په مشر باندې د کشر اهتمام ګوره ډېر ضروري دی. کو مشران کو پلاران کو میندې د خپل بچو د خپل رعیت نه خبر نشي، معاشره کفر شرک او دارنګ دهریت او دارنګ هندویت طرف ته روانه ده. د تربیت په باره کې زموږ دین اسلام ډېر خیال ساتلی دی، ګوره دا نسل چرته خراب نه کوي، بچي چرته خراب نشي. د دې نسل په وجه باندې رفته رفته مونږ او تاسو ته د الله دا دین پاتې دی. دا داسې میندو بچی روزلی وو، تعلیم او تربیت یې ولا ورکړو چې د هغې په وجه باندې مونږ او تاسو ته دا دین راورسېدو، د هغې په وجه باندې مونږ ته اسلام راورسېدو. ولې دا صحابه کرام د چا بچی نه وو؟ دا چېرته د میندو نه پیدا نه وو؟ دا چېرته د پلارانو نه پیدا نه وو؟ د دې قوم نسب نه وو؟ دا هم زمونږ استاسو په شانتي انسانان دي، په دې دنیا کې پلاران یو میندې وو، لیکن د الله رب العزت دین له ټیمونه ورکړو. ولې دا سلف صالحین د چا بچی بنو؟ ولې دیو دا اول د مور په دې ګېډه کې د علم یاد کړو، د الله رب العزت دا یره یاد کړې وه چې دنیا ته راغله مونږ ته بیان کړ. دغه شانتي خپل بچی دغه میندو مدرسو ته راولېږل، علما سره ملګري کړ، نیکانو خلکو سره کېنول، دا غین الله رب العزت د دین ستنې جوړې کړې، اغین الله رب العزت د اسمان ستوري جوړ کړ. نن سبا دا غي په اقتدا پسې مونږ ور روان یو، نن سبا د دغه علماو په نقش او قدم باندې مونږ روان یو. دا د هغې ثمرات دي چې نن سبا مونږ تاسو ته ولاړ یو، سبا دا ماشومان به تاسو ته ودرېږي. وعظونه دي، نصیحتونه دي، د الله د دین نه خبردار دي. کو ته خپل بچې مدرسې ته راونه لیږې، زی راونه لیږم، کو ته خپل بچې صحیح استاد او عقیده د سنت او د توحید ورته ورونخې او زی ورته ورونخېم، آینده کې معاشره به څه کوي؟ د دې وجې نه زما عزتمندو تربیت دین اسلام ډیر ورکړی دی د آینده نسل برابر وال لپاره. رسول الله صلی الله علیه وسلم ځکه فرمایي، اے خلکو، کله چې نکاحونه کوي نکاحونه تاسو ګوره د نیکانو زنانو سره نکاح وکړه. مشهور حدیث دی، تنکح المرأة لأربع، خزه خلک د سلور وجوهاتو د وجه نه کوي یو زنانه سره نکاح کوي. کله د دې وجه نه کوي چې دا ډیره ښایسته ده د دې وجه نه ورسره نکاح کوم، کله د دې وجه نه کوي چې دا ډیر د اوچت نسب والا ده ځکه ورسره نکاح کوم، کله د دې وجه نه کوي نسب یې پرې ده، ښایست یې پرې ده، مال ورسره ډیر دی د دې وجه نه ورسره نکاح کوم، او کله یو سړی وایي نه نسب شته نه مال شته نه ښایست لیکن دیندار ده د دې وجه نه ورسره نکاح کوم. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، فاصفر بذات الدین تربت یداک، هغه ښځه په نکاح باندې والا چې کومه دیندار یې کو وادې نه غستر غوره لاس به دې په خاورو کې ککړ شي، کو ښځه دې نیکمل نه او بچی به دې خراب شي، لور به دې خراب شي، ته به خراب شي. ځکه شریعت ګوره مونږ ته دا حکم کړی دی، کله چې نکاحونه کوئ نیکمل زنانو سره نکاح وکړه، نسل کور به دې آباد شي د الله په دین باندې، بچی به دې د الله رب العزت په دین باندې آباد شي، تا ته به د الله رب العزت د دین تربیت درکړلې شي. ډیر ماحولونه مونږ او تاسو ګورو، الحمدلله د اهل سنت د اهل الحدیث په کور کې چې بچی رالوی شي دا غي یو جدا کې دا کردار وي، دا غي یو جدا ناسته پاسته وي، دا غي یو جدا اخلاق وي. د هغه بچی نه چې هغه د ډم په کور کې رالوی شي، دا غي بچی نه چې هغه د شرابي په کور کې رالوی شي، دا غي بچی نه چې هغه د چرسي په کور کې رالوی شي، ډیر اخلاق او عادتو کې فرق یې زما عزتمندو. د مور او پلار ډیر بهترین یو قسم له په دې ماشومانو باندې ډیر اثر وي. د دې وجه نه بهترین مور د خپل بچی د پاره اختیار اول پکار دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم بیا فرمایي، د ماشوم د تربیت د پاره کله چې دی واده وکړو خپل اهل ته نږدې کیږي، کور والا ته نږدې کیږي، دغه ټیم چې دعا وایا دا دعا دومره برکت دی په دې دعا کې چې وروسته دې کوم ماشوم پیدا کیږي شیطان ورته ضرر ورنه رسوي. د ماشوم د تربیت د پاره زمونږ دین اسلام دومره فواید ذکر کړی دي. ماشوم چې کله نیکمل پیدا شو او دارنګ دغه ټیم کې دعا ویل شو د دې بچی د تربیت د پاره، الله او رسول مونږ ته دا فرمایلی دي چې ماشوم کله پیدا شو په دې غوږ کې ورته اذان وکړه، غوږ کې ورته اذان وکړه. ځکه ماشوم چې پیدا کیږي دغه وخت نه دوه دعوتونه شروع کیږي، یو ته ویل کیږي دعوت الشیطان، بل ته ویل کیږي دعوت الرحمن. شیطان خو دغه ټیم کې بسکونډارې لګي، حدیث کې راځي هر ماشوم چې پیدا کیږي شیطان راشي سکونډارې په لګي، ګوره زما په لار برا روانېږي. شیطان خو الله سره وعده کړې ده چې ستا ډیر بندگان به زه ګمراه کوم، د الله د لارې نه به لرې کوم.
لیکن دغه ټیم کې د الله رسول مونږ ته فرمایي چې دغه ټیم کې په دې غوږ کې ورته اذان وکړي. د دې وجې نه چې د رحمان عبادت طرف ته دعوت دغه ټیم کې ورکړلې شي، شیطان چې څنګه دعوتونه کوي، داول له خپل ماشوم ته په دې غوږ کې د الله رب العزت وحدانیت ور واوري، د الله رب العزت بندگی به ورته ور واوري، چې دغه ټیم کې اذان وکړلې شي، داغه اثر په دې ماشوم دا پریوزي چې الله رب العزت نیک عمل به روسه زندگی ولخه کوي. دا د ماشوم تربیت دې څخه هغه ته په دغه ټیم کې اذان کوي. ماشوم چې را لوی کیږي بیا تربیت ته به خیال ساتي، کله چې ماشوم وو کالو ته ورسیږي، خاص کر دغه ټیم کې ماشوم نقل حرکات وغیرہ دا یادی، دغه ټیم نه ماشوم یا خسته اخلاق یادی یا بد اخلاق معاشری ته دا ګوري. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي کله چې ماشومان ستاسو وو کالو ته ورسیږي، نو دغه ماشومان ته د مونږ حکم کوي چې دا دې مونږ کوي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي تربیت چرته خراب نشي. کله چې ماشومان لسو کالو ته ورسیږي، دغه ماشومان به ووي کو چرته دا مونږ نه کوي. رسول الله صلی الله علیه وسلم د ماشومانو د تربیت د پاره رفته رفته وقت په وقت قسمه قسم مونږ ته تربیت راخی چې په دې طریقه خپل ماشومان تربیت ورک. زما عزتمندو، کو د ماشوم د پاره دا قسم تربیتونه ور نه کړلې شو، زمونږ ماشوم به خرابېږي، زمونږ نسل خرابېږي، مشران هم به روسه د دې ماشومان نه مشران جوړېږي، دا زمونږ خرابېږي. زمونږ معاشره په دې دور کې مونږ ته لږه خراب ښکاري. د هغې وجه دا ده چې مونږ له صحیح تربیت نه دی راکړلی شوی. که مونږ له صحیح تربیت راکړلی شوی، معاشره هم د دې افرادو نه جوړه شوې ده، ماشومان به برابر وي. د دې وجې نه په حدیثو کې تربیت طرف ته ډېر ترغیبات راغلي دي. مشهوره واقعه ده، عمر رضی الله عنه ته یو سړی راغی، د هغې دورې خلافت کې، او شکایت یې ورته وکړو، زما دا زوی چې دی دا ډېر بد اخلاقه دی، زما حقوق نه ادا کوي او ډېر نافرمانه دی. عمر رضی الله عنه پلار ته حکم وکړو، لاشه بچی دې راوله. ولې د پلار نافرمانی کیږي؟ د پلار نافرمانی چې بچی کوي، د هغې خامخا سوجوهات دي. د دې پلار دی پلار بس چل کړی ځکه بچی نافرمانه دی، څه وجه به کیدلی شي؟ عمر رضی الله عنه بچی راوغوښتو. بچی ته وایي، بچیه ولې د دې پلار خلاف؟ بچی وایي، عمر رضی الله عنه امیر المؤمنین ته چې جلتی مه کوه، لږ صبر وکړه، زما خبره مو اوره. امیر المؤمنین یو تپوس درنه کوم، تپوس دا دی په شریعت کې لکه څنګه چې د پلار حق هغه شته دی په بچی باندې لازمی دی، ولې د بچی حق نشته؟ سر د بچی حق په پلار نشته؟ امیر المؤمنین وایي ولې نشته؟ د بچی پلار هغه حق شته دی، په پلار باندې ډیر حقونه دي. تپوس کوي بچی، هغه هم ډیر هوښیار هلکو، امیر المؤمنین څه حقونه دي؟ د بچی په پلار باندې څه حقونه دي؟ عمر رضی الله عنه ورته فرمایي، د بچی په پلار باندې حق دار دی چې اول خو به پلار د ځان دپاره داسې ښځه ګوري چې نیکمل یې، چې وروسته بچو تربیت یې وشي، نیکمل وه زنانه سره به نکاح کوي. خب صحیح ده. بل حق یې څه دی؟ بل حق یې دا دی چې بچی کله پیدا شي، ښایسته نوم به ولا دا پلار ږدي، ځکه د ښایسته نوم اثر وي په دې بچی باندې. بل حق یې څه دی؟ بل حق یې دا دی چې بچی ته به قرآن ښیي. بس صحیح ده. عمر رضی الله عنه ته بچی وایي، زما خبرې حل شوې. امیر المؤمنین تا چې دا کم حقونه د بچی بیان کړ، زما د پلار اوسه پورې ماله په دې کې یو حق هم نه دی را کړی. زما مور دې مؤمنه نه ده کړې، یو مجوسی په نکاح باندې اغستې ده، د اور عبادتونه به کول، داسې ښځې زمونږ کور ته را دننه کړ، زه د هغې بچی یم. او تا دویمه خبره وکړله چې پلار حق د بچی حق په پلار داره چې ښایسته نوم به ولګدي، د ماله نوم هم غلطي خدای، د ماله جعل نوم یې خدای، جعل ویلې کېږي ګونګوټې ته، څومره ګنده خصیص نوم یې راته خدای دی، ما ته د ګونګوټې نوم یې خدای دی. او که ته وایې چې قرآن نو والله کې اوسه پورې زه د قرآن نه خبر کړی، مال یو ډانګې په لاس کې را کړی دی، او دغه ګډي به زیدي او زه سروم او لګېم، شپه ورځ په دې کې تېروم، نه ځکه دا خو ما ته څه حقوق نه دي ملاو، نو که زه راولګېدم د پلار بې عزتي مې وکړه، څه چلو شو؟ عمر رضی الله عنه پلار ته ویل، پاسېږه، د داسې پلارانو حقونه نشته په بچو باندې. تا خپل بچی نه څه تربیت ورکړی دی چې نن د بچی نه ته ګیله کې؟ نن مونږ د خپل بچو نه ګیله کوو، بچی راته کنځلې وکړې، بچی مې د مور خبره نه مني، بچی زما خبره نه مني، بچی غلط ګرځي. بچی له تا په ماشوموالي کې څه تربیت ورکړی دی؟ تا کم ځای له راوستې دی؟ سکولونو پسې ګرځو، په قیمتي قیمتي سکولونو باندې وردننه کوو، قسمه قسم خرچې پې کوو، فیسونه پې ورکوو، هلته خو دانشته د دنیا غم را سره یې کنه. زما عزتمند، د دنیا غمونه ګوره نه دي په کار. ارضیتم بالحیات الدنیا علی الاخره، الله فرمایي دنیا پسې مزه یې، دنیا هم غوره کړې ده او آخرت هم پریښې ده. دا د دنیا خو یو سکه ده، یو وقت د اوقاتو کې به ختم شي. د دې وجې نه زما عزتمندو، د بچی چې کله تربیت وکړلی شي، پلار ته ډېره فایده رسوي، په دې دنیا کې مورته فایده رسوي، په آخرت کې مورته فایده رسوي. مشهور حدیث دی، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، اذا مات الانسان انقطع عنه عمله الا من ثلاث، کله چې انسان وفات شي، د وفات نه وروسته هغې د نیکو عملونو میټر بند شي.
صرف دری شیزونه د سری چاغی ترسیږي بعضی حدیثو کې ډیر راځي یوم فاغی کی او ولد صالح يدعو له نیکمل بچی چې پلار کله مرشی او دی پلار له دعا غواړي نو د پلار د مرګ نه رستا نیکمل بچی چې یو سجده الله ته لګی پلار سره پدی اجر ثواب کې شریک دی. بعض خلک وایي پلار پسې مې قرآن ختم کو پلار پسې مې ختم وکړو کو تی پلار پسې ونه کی او که د پلار نوم پکې وانلې قرآن چې دې ختم کو ستا دا ثواب ډایرک خپل پلار ته رسیږي. ستا میټر الله بند کړی نه دی. ته مدې قرآن ته چا کینولې؟ مدرسې ته چا راوستې؟ خسته مربی دله چا درکړی؟ پلار که یو بچی سجده لګی یو سجده په هر ټیم کې دا پلار ورسره شریک دی. تی ورته بخي او کنه الله یې ورته بخي. ستا د نیت نه علاوه ستا د پلار میټر جاری دی. زما عزتمندو د بچی تربیت چې کله وکړلی شي نو تالم په دنیا کې هم پیدا ده. پلان کې د قاری هغه د قاری پلار هغه د عالم پلار هغه د مفتی پلار هغه د متقی او پرهیزګار ښه سړی چې د هغه پلار. زما عزتمندو د پلار څومره سترګې پی اوچتېږي د پلار څومره سترګې پی خوږېږي چې یو سړی خپل بچی د الله په عبادت باندې وګوري د الله په کتاب باندې وګوري په تهجد باندې وګوري په وعظ او نصیحت باندې وګورو دا پلار به څومره خوشحالېږي. دا د هغه پلارانو نه تپوسو کوي د چا بچی چې علما دي د چا بچی چې قرا دي د چا بچی چې حافظان دي د هغه پلارانو نه تپوسو کوي چې تاله څومره خوند درکوي چې ستا بچی لګی او خلکو ته وعظ او نصیحت کوي او ستا سترګې به څومره خوږېږي. د دې وجې نه قرآن کې د مؤمنانو دعا ذکر شوې ده. مؤمنان چې کله د الله نه دعا غواړي داسې نه وایي الله ماله بچی راکړي زما ملاتړ زیات کړي ماله مال او دولت راکړي زما چې کوم دی په خلکو باندې رفعت راکړي. نه مؤمن چې د الله نه دعا غواړي ربنا هب لنا من ازواجنا وذرریاتنا قرة اعین یا الله مونږ له داسې بیبیانې راکړي یا الله رب العزت مونږ له داسې اولاد راکړي چې زمونږ دا سترګې پې یخي. تاسو په خپله وایي چې ستا زوی نعوذ بالله یو ځای کې پوډري او چرسی په دې ډیران کې ناسي په هغې باندې سترګې یخېږي. ستا زوی یو ځای کې چې کوم دی برې تاوی لګېد او ږیره بالکل پاکه خرولي پینسي په دې ځمکه باندې راکاږي او دا ویښتي داسې الټه د یهودو د نسوارو په شان تاړولي او که په دې لاره کې چې روانې سم ګډېږي نو په دې بچي باندې سترګې یخېږي او کو نه په هغه بچي باندې چې دا زوی دې پنځه ټیمه په جومات کې حاضر وي جمع ته او دا زوی چې کلم ګوري د خپلې حلقې ته په ټیم باندې را رواني خپل استادانو خبره منونکي د پلار خبره منونکي کور کې په تلاوت ګوري په منځونو باندې ګوري نو په کوم بچي باندې سترګې یخېږي. مونږ خو د هغه پلاران نه اورېدلي دي چې کوم پلار بچی چې چرسي پوډري بی دي نه یاره وایي مولي صاحب دعا وکړه چې دا بچی مې الله چرته بس زمونږ نه بغیر چرته الله هلاک چې زم ته فارغ شم او دا مور هم دام ته فارغ شي او دا کلی ته فارغ شي په شر باندې ویوړو خو دعا وکړه چې الله یې په خپله واخلي. الله داسې نه دی چې دغه صرف بچی راوړی او زیته وایي. مونږ ته الله فرمایي هغه بچی زما نه غواړئ چې هغه د سترګو یخوالی. امام بخاري رحمه الله فرمایي وما من شيء اقر لعين المؤمن من ان يراه. داسې یو شی نشته دی چې هغه د مؤمن سړي سترګې په هغې باندې ډېرې یخېږي د دینه چې هغه خپل بچی ویني هغه خپله ښځه ویني په دې باندې چې د الله کتاب ته لګي خپل بچی دي او تی ویني او د الله د کتاب تلاوت کوي. د شپې را پاسېږي چې ګوري بچی دي د تهجدو ته ولاړي د شپې را پاسېږي چې ګوري لور دي تهجدو ته ولاړي د شپې را پاسېږي چې ګوري ښځه دي تهجدو ته ولاړي څنګه به دې زړه باغ باغ شي څنګه به خوشحاله شي؟ د مؤمن زړه خو په دې باندې یخېږي. زما عزت دا د مؤمنانو دعا ده. د الله نه چې مونږ او تاسو دعاګانې د بچو دپاره غواړو داسې بیا دعا غواړي. ابراهیم خلیل الله د الله خلیل دی د الله رب العزت نه دعاګانې کوي یا الله وجنبنی وبنی ان نعبد الاصنام یا الله ما مو ساتې زما بچی مو ساتې د دینه چې مونږ د بوتانو عبادت وکړو. ګورې د بچو دپاره چې دعا غواړي د نیکانو بچو دپاره په دې طریقه باندې دعاګانې غواړي. دا همیشه دپاره د سلف دعاګانې د بچو دپاره هغه بچی د الله نه غوښتل چې کوم نیک عمل بد عمل بچی نه دي پکار بد عمل امتیان نه دي پکار بد عمل انسانان نه دي پکار. معاشره خرابه ده زمونږ استادو د لاسونو د وجنه زمونږ استادو د ذهنونو د وجنه غلط تربیت هم بچو له ورکو. دا بچی دي نن سبا په موږ باندې لیډران دي مشران دي دا بچی نن سبا زمونږ چې کوم دي پلاران جوړیږي دا زمونږ نیکونه جوړیږي ټوله معاشره ستا د وجنه خرابه شو. ته به همیشه په دې کور کې نه ستا تربیت به همې سبا به نه زمونږ پلاران څه شو په دې کورونو کې زمونږ نیکونه څه شو زمونږ ډېر نیکونه څه شو هغه لاړ د خاورو د لاندې سو خاورو سره خاورو شو مونږ نن پاتې سبا به زمونږ دا بچی پاتې. د دې نسل کو مونږ تربیت ور نه کړو نو آینده کې نسل به خراب. د دې وجه نه زما عزتمندو نسل له تربیت ورکول دا زمونږ استاسو مهم یو رول لوبي په دې معاشره کې دا زمونږ استاسو یو غټ مقصد دی په دې معاشره کې چې مونږ خپل بچی د الله دین ته راوغواړو. پا
پاغه مراکز کی کینو پاغه مدرسو کی کینو چکم زی کی د الله د دین یقینی خدمت کی د الله د کتاب خدمت کی والحمدللہ په نظر باندې نن سبا د اهل الحدیث د اهل سنت دا بچی دا نسل ډیر خسته راځي تاسو په خپل وګوري عام مدارس ته لاړ شي عام زین ته لاړ شي او داغه خلکو تربیت وګوري چې په نورو زینو کې تربیت شوی الحمدللہ او داغه ماشومان تربیت مو ګوري چې د اهل الحدیث په دې مدرسو کې شوی د اهل حدیث علما سره شوی داغه خبرو داغه ناس ته پاسو ته داغه تلاوت تا الحمدللہ هر یو بچی تاسو په تلاوت ان شاء الله د دې ماشومان هغه ورېدل کی چې هر یو بچی تلاوت کی دا زړه د انسان په غی باندې باغ باغ کی خسته خسته تلاوتونه الحمدللہ دې مسلک دې خلکو ته ورخودل نو دې وجنه د دې نیکانو خلکو سره د دې مدارس سره چې ستا زړه پی وبس کی د دې تخپل بچی ورلېګل د دې مدارس سره هغه تعلقات ساتل د دې مدارس سره امدادونه کول دا د نشر یو طریقه ده د دین یو طریقه ده د دین طریقه ځان لدا نه ده چې بس بچی به کې داخل د دین طریقه ده چې د دې مدارس سره امدادونه کول مالی تعاون راشي بدني تعاون راشي قسمه قسم تعاون ندي سره کول هر یو انسان به الله په یو شعبه کې استعمال کړي تب الله په دې شعبه کې استعمال کړي د دین د اوچتوالي د پاره او دارنګه د دین د حفاظت د پاره نو د څه زین سره همیشه د پاره خپل هم تعلق ساتل پکار دي او خپل بچو ته ویل پکار دي چې د دې مدارس سره او د دې استادانو سره تعلق ساتل پکار دي نو کله دا تربیتونه موږ خپل بچو له ورکړه الحمدلله موږ هم برابرې زموږ معاشره زموږ کورنۍ دا ټوله برابرې الله رب العزت دې موږ تاسو ته د خبرو د عمل کولو توفیق راکړي دا ابتدایي یو څو خبرې وي بنا پدی باندې چې دا مجلس د سب بارہ کې منعقد شوی دی الحمدلله ډیر خسته مجلس ته دینی مجلس ته او داسې مجلس ته چې الحمدلله د دې مجلس ته پاسېدل نه به دلته چې څوک راغلی دي دا ټول به د الله د نعمت د الله د رحمت نه د الله د مغفرت نه محروم نشي یو حدیث کې راځي حدیث قدسی دی چې داسې مجلسونو ته الله رب العزت په اخره کې دې ټول خلکو ته بخنه کوي لکه د الله په دین مونږ دلته راځم شیو پدې کې بزړه نه تنګو کو ګنټې په ولګي او دارنګ پدې معنی وختونه ولګي دا زموږ قیمتي وخت دی دا اصلي وخت دار چې په دنیا کې هغه ولګېدل شي د آخرت لپاره دا ټیمونه زموږ استعمالي د دې پروګرام د آغاز لپاره چې د دین وروسته زموږ پروګرام هغه شروع کیږي سو علماء راغلي دي او سره روان دي بیانات براته کوي ان شاء الله د قران او حدیث پروښنۍ کې د پروګرام د آغاز لپاره زه دعوت ورکوم د تلاوت قران مجید لپاره قاری جواد چې هغه طالب علم دی پامدی مدرسه کې حلقه ابی جهیم مدرسه تعلیم القرآن و سنت قاری جواد صاحب چې هغه راشي